اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه دوستانو خدای دې جوړ صحت مو خوشاله اوسئ تاسو ما چینل ته راغلاست تاسو ته وایم زما ویډیو لایک کړئ شیر کړئ دوستانو سره او خپل نظر مو کمنټ کې ولیکئ او زما چینل هم سبسکرایب کړئ په یوټیوب کې د نیم مهدی په نوم دی د نن موضوع تاسو ګورم چې نن موضوع چې تاسو د وخت کې غواړم تاسو سره وغږیږم هغه موضوع د برانډینګ څنګه کولای شو موږ یو عادي شي موږ یو برانډ جوړ کړو تاسو افغانستان کې به ګورئ چې افغانستان یو زراعتي ملک دی او څنګه چې د تاسو نظارت ښکاري داسې د تصویر کې تاسو ګورئ همدغسې موږ هم ډېر ښکلا لرو هغه د انګلستان دی خو البته افغانستان له دې نه ښایسته دی موږ زراعتي بخش کې موږ ډېر شی لرو د دې خاطر چې تاسو زغه وکړم څنګه کولی شو موږ برانډینګ جوړ کړو کوم کار چې موږ هم دا روزانه کوو که دا موږ په ښه شکل کې ته جوړ کړو یعنې یو برانډ ته جوړ کړو موږ کولی شو ښه بزنس موږ کولی شو د اروپا په سطحه د امریکې په سطحه یا د بین المللي په سطحه جوړ کړو کوم هغوی خاص شی نه کوي چې موږ یې نشو کولی زه به تاسو مثال وایم چې څنګه کولی شو زه دلته اوس تاسو ته برانډ ښیم څنګه موږ دې نه برانډ جوړولی شو تاسو به خپل اصلي پروډکټ تاسو ته وښیم دا تاسو ګورئ دا دی انګور دی خاص وخت نشته همدغه انګور افغانستان کې هم پیدا کېږي فرق څه شی ده دا اوس برانډ دی برانډ څه مطلب دی دلته اوس وګورئ کمپنۍ نوم پرې لیکل شوی ده دې کې هغه لیکل شوي دي چې کوم رقم انګور دي مثال دا بېدانې دي نو دې ته هغه دي دغلته وګورئ یو بارکوډ دې ته وایي سکن کېږي او دلته لیکلي چې دا کومې نه وارد شوي دي دا اوس د هند دي خو دلته برطانیه کې د پای هغه شوي دي نو دا خپل بارکوډ یې پرې لګولی نو دغه شی یعنې دا هندي انګور دي خو وارد شوي دي موږ هم دغسې په دې شکل برانډینګ چې جوړ کړو موږ هم کولی شو خپل افغاني میوې انګلستان ته راورسوو البته دې کې تفاوت څه ده میوه څه ده د دې خاطر چې خراب نه شي دا اوس پیکیجنګ دی صحیح ده دلته بارکوډ سکین کولی شي سکین یې کوي مختلف اپلیکیشن او شیان دي هغه لپاره دلته وګورو دلته تاریخ هم لیکلی چې کله د اخري هغه دی چې اوس فلان د وخت دی ختم نو باید ګزارې کوم نو دغه عین انګور خو افغانستان کې پیدا کېږي نو تاسو کولی شئ دغه انګور څه ده هغه بازار کې چې څه رقم انګور خرڅېږي تاسو خو لیدلی یې په بد حالت کې مختلف پلاستیکو کې همداسې 5 کیلو 10 کیلو کې اچولي نو هغه به داسې بد زاده شي نو دې چې دي د لږې راخیستي دي ښه پاک مینځلي دي پروسس کړي دي او پیکینګ کړي دي پیکینګ چې دی خو دغسې یو پلاستیک دی تاسو ته ګورئ هغه دی پلاستیک تاسو ته ښکاري فرق چې ولې هغه کړی دې خاطر چې دا خراب نه شي د پاس سروکي چې تاسو ګورئ دې خاطر چې ورته اکسیجن رسي او د میوه زر خراب نه شي دې ته سروکي شیان ورته جوړ کړي چې دا ډېر مهم دي چې زه به تاسو ته بل وخت نه وښیم دا وګورئ دلته تاسو ته سروکي ښکاري نو دلته چې دا سروکي چې کوم دي دا دې خاطر دي چې دې ته هوا راځي او دا زر خراب نه شي او بل که تاسو بیا د پلاستیک ایسته کوئ نو دا کولی شئ تاسو څه ورته وایي ومینځئ او دا به مستقیما مینځلو نه بعد د اوبو به لاندې توی شي نو دا په خوړلو کې به هم په هغه شي او مینځلو کې به هم ډېر په اساني شي یعنې دا داسې یو شی ده چې موږ یې ډېر په اساني کول سو دلته قیمت هم پرې لیکلی نو موږ کولی شو دغسې پلاستیک شی پیدا کړو انګور خو پاک سوتره ومینځو او مینځلو نه بعد دغسې پیک کړو او دا پلاستیک چې پسې لګېدلی دا موږ کولی شو ماتوو کې پرنټ هم کړو که نه شو دغسې یو بل عادي پلاستیک راواخله دا پلاستیک کولی شي شمع چې نه یې موږ شي سالګره پیدا کوو په هغه شیان موږ کولی شو د پلاستیک سره ونښلئ او بیا د دې په ځای چې دغه سټیکر پرې ولګېږي دا موږ کولی شو عادي یو سټیکر چې موږ اکثره وخت کې د کتابچو په سر لګوو هغه څه د سټیکر هم چې لګول چې نوم و د صنف نوم و د شیان هم چې لیکل همدغسې سټیکر موږ کولی شو په کمپیوټر په ذریعه پرنټ کړو او دغسې یو بارکوډ د رسمي کمپنۍ په حساب ورته ورکړو او پسې یې په دې پلاستیک باندې پسې یې ولګوو دا کوم داسې خاص شی نه ده چې داسې راکټ ساینس نه ده چې موږ یې نشو کولی موږ باید خپل سوچ او ذهن تجارتي کو او زموږ ذهن سوچ د کلیوالي پیسه باید لږ ختم شي او نور شیانو کې کلیوالي سوچ سره ډېر خوند کوي خو اقتصاد هغه کې چې دا باید موږ نړۍ سره مقایسه وکړو نړۍ سره باید څه ورته وایي موږ هغه ولرو کمپټیشن ولرو هغوی سره باید همیشه په کمپټیشن کې اوسېږو هغوی سره باید همیشه ځان برابر کړو نو په هغه حساب څه ده اوس دا اوس بهترین پیکیجنګ دی ښه دی کم وزن دی پاک سوتره دی او هوا هم ورته راځي ښه پیکیجنګ کړی چې زر خراب نه شي ځکه یو میوه چې یو جینو وارد کېږي باید زر خرابه نه شي نو دې خاطر دلته سروي هم ورته کړي چې اکسیجن ورته راسي نو په هغه حساب باندې چې وګورو دا اوس یو بهترین هغه دی څه ورته وایي بهترین پیکیجنګ دی نو دغه ته وایي برانډینګ کمپنۍ معلومه ده چې لږ نیم سړی وګوري پوهېږي د کومې کمپنۍ ده او
که تاسو ته سبا څوک راوړي چې وروره دا انګور مې تاسو نه راوړي دا خراب دي، نو تاسو که برانډ پرې لګېدلی نو تاسو پوهېږئ تاسو انګور دي، او که نه لګېدلی بیا کیدای شي چې کوم بل هغه تاسو باندې تېر کړی، نو دې خاطر ته برانډینګ ډېر مهم دی. او دا که څوک پیسې دار اوسېږي یا داسې وایم چې کوم ښه ځای کې اوسېږي هغه به تاته 2 روپۍ اضافه درکړي، خو ښه شی به غواړي، ځکه هغه څوک چې پیسې دار اوسېږي هغه د وړې 2 روپۍ 3 روپۍ پسې نه ګرځېږي، هغه ښه شی غواړي، پاک سوتره غواړي او زیاده نه غواړي. موږ څه چل کوو، موږ کوشش کوو ټوله زیاده په پلاستیکو کې اول صحیح منظم نه پیکیجینګ نه کوو، او بل دومره زیاده موږ ورته ورکوو چې بل وارې موږ نه زړه تور شي. تجارت کې همیشه مشتری ډېر اهمیت لري، پیسې دویم دی. که مشتری له لاسه ورکړو دا پیسې مشتری درته راوړي، که مشتری له لاسه ورکړو نو بیا نو فکر وکړئ چې تجارت ختم شو. نو کوشش وکړئ چې باید موږ هغه وکړو څه ورته وایي په دې فکر کې نه اوسو چې دا مشتری بیا راځي که نه راځي، خپل اخلاق باید ورسره برابر کړو، د کاروبار پیسه باندې خپل بهترین هغه ورته ورکړو، 2 روپۍ که قیمت هم اخلو نو موږ کوشش وکړو چې ښه شی ورته ورکړو، خو زیاده او شیان باید ورته ونه کړو. نو دا و د نن ورځې تاسو لپاره د برانډینګ په سلسله کې تاسو ته مختلف تاسو معلومات درکوم، خدای دې وکړي تاسو د خوشحالۍ او د پوهې سبب وګرځي. تر بل ویډیو پورې زما ویډیو لایک او شیر زما ویډیو سبسکرایب کړئ او دا ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او دوستانو سره هم څه ورته وایي دې باره کې کولای شئ تاسو بحث وکړئ چې برانډینګ څه ده، او خپل نظر مو کامنټ باکس کې ولیکئ. تر بیا هغه پورې په الله مو سپارم، خدای په امان.